وبیا هم شراغ لاس المنته ملالی میوندی ټاټوبی تر ورسید د ورځې خلک دلته راځي سودا کوي د نه بازار دی دلته نو هر شی پیدا کیږي سونه و فراکشن سونه مایان سورته وګورئ چې مکمل د مایانو د خوړلو ځای دی هر ځای بس دا کړایانې باندې دي بس دی هلمند رود دی دا هلمند رود دی داسې ورته وګورئ شهرای هرات پر لور باندې السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ بیا هم شراغ لاس کم زاید روشه یم المنت نو لخیر سره روان یو ایرات په ژوند کې مې اولنۍ واره دی چې ایرات ته ځم د ساحو ته خو نو راغلی یم تر بکوا او تر المندو تر دې ځایو پورې تر لشکرګاه پورې نو اولنۍ واره مې دی چې لخیر سره ایرات ته سفر لرو نو حوض مدد چړی پنجوایی د دې را تیر شوي یو لخیر سره میوان ته رسیږو تقریبا دا نو بس د هلمند د دشتو شروع ده نه دی داسې ورته وګورئ هاخوا ته پسونه روان دي نو عوام ښه ده برابره ده یخ نشته موږ خو په موټر کې وو خو د باندې هوا برابره ده نو د ایرات سفر یو ځای سره ګورو له خیره سره اول میوان راځي نو بس سکه سکه ځو اراده مو کړې ده چې په ګریش کې مایان وخورو جمع دی نو مایان ښه خوند کوي نو راځي بلاګ را سره تعقیب کی را سره ماما دی نن دې ته چې سر سره سر فراکت زورات لرو سر مون اشتا کړی ده ډیر په طبیعت طبیعت را روان یو تقریبا په یو لاس بجې را روان سو نو اوس دا یو بجې ده نو تقریبا بالا مې وند دې سه هو تر سیزو نو یا به ورسته له خیر سره ګریش کی په دا دوه بجې له خیر سره ما یان لویه لاره باندې ټولې دغه باوړۍ دي نور داسې خړ سړک دی د هرات داسې ډېره شینګیا پر دا سړک نه لري بس نو بالاخره میوند یا د ملالۍ میوندۍ ټاټوبي ته راورسېدو دا ده میوند د بازار هغه آمدنۍ سر دی هلته موټران خو وینئ چې ډېر دی نو د ملالۍ میوندۍ د خالپوسو ځای دی ډیر وخت کیږي تقریبا درې څلور کاله به کیږي چې مقصد په دې خواته نه یم راغلی او ایرات ته خو مې درته وویل چې زه تر اوسه پورې نه یم تللی زما اوله وار دی چې ایرات وینم په دې خواته خو لا بیا هم راغلی وم تر دغه چیشی بوري دغه بکوا مکوا او تر دې ساحو پورېته نه وم راغلی ایرات دا بس داسې دی چې هغه د ورځې خلک دلته راځي سودا کوي دا بازارونه به ځینې خلک پیژني ځینې به میله بازار دی دلته نو هر شی پیدا کیږي پسونه و فراکشن و هر شی په دې بازار کې خلک رانیسي رود خو نو وچ دی دا دی د میوند بازار راشو کش بازار یې دی خو دسې چا خبره دسې کلیوالي بازار یې دی دا بازارونه په خوا د سی وو چې ډیر تنگ ول نو وسه دا دکانونه شاته کړی دی ویني دا ځایونه یې سره سم کړی دی دا عمومي شهر دا ډیر د باران ډیر به رشکه شو بس هټ موټران به پرتیرې دل نو خلک په عذاب ول وسه د سی کړل چې آزاد یې کړل دا بازارونه نو مزل مو ډیر په مخ کې دی نو دا ټول لار ریکارد کوم یا کور کوم نو به کی په ساتو ساتو ویډیو شي نو ځین ځین ځایونه یو شاټ مارته درخلم د لارې د وژدو هغه یو ویډیو درته جوړه کړم سړی خسته کیږم دا تقریبا اوه اته ساعته سفر دی فاینلي راورسېدلو ګریش ته مایانو خو مې درته ویلي وو وخت هم ډېر ناوخته دی ماما وایي وای که ډېر وخت به وځي نو نیغ خورو پر لارې باندې دغسې شی خورو ما وویل ما اوس مې د ګریش ته مایانو شوق کړی دی ته راځي نو ګورو یې چې څنګه کیږي ها کښنی سویل کغه چیرې ولاله
سونا ما يان خوري ها يو كيلو يو بس لا وقت يو كيلو بس ورك وي كيلو ده او دا بتوي بس داش ما يان بكرا كه داش او سيري شورتو غوري چ مكمل لما يانو ده خولولو زايد يا هر خواته بس ما یان دی خلق راجی د ریج داغه عمومي شهراده ده هرات کندهار دا شورته ګوري را ټول وټلونه دي مکمل هر ځای بس دا کړایانی باندې دي ایسه به یو کیلو بس ده وای یو کیلو بس ده کم دی را واچول صحیح ده از موږ ما یان دی وسره پخی دا ګوله غوړي خو دې خیرن نه پریولا سلوکس بیا را پخه کې سه نه بایان ګریش مام دا ډیر وخت راځه کړو مال راځم دا بس یو وای نو خبر چې راته وې خبر جوړې چې او ما ما برابر څنګه ما نه دای داش تیمور را ته پاتې شه په چو چې ما یا نه ما د کیږي ولاسې کې اخلي نو ما وای داسې به وګرځو شاوخوا دا رود دی دی په ته رود دی دې ته بیا د موټران پرې ولر کیږي انا اوس د هلمند روته دی دا د هلمند روته دی چې ته وګورې شنی وبدې خو هغه پل دی نو مومي شهر هغه ده داسې راغللو داسې را تاسو هغه ګار چې دا موږ تېره پخې هغه د هغه مایې دی ډیر مننه خیر اوسې بس نو الحمدلله مایان مدرسپتل واري تر واري وخوړله ښه یار ماما راځه نو دا ډیر وخت کېږي چې ما او ماما همداسې خوندور مایان نه وخوړلی خو دا اوس یو څه تلوار مو واوه ماما دا ګریش ده مایان اوسه تقریبا را ووتو دغه دی مخ ده شهرای هرات پر لور باندې راووتو شهرای هرات ته هغه پرولی دی بس باید نو بس دا دښتو ته مخه سوله سلکم ماشاءالله ښه دی زهره کوي دا نو د شورا او ساحه ده
شنوور واخستي سو بوغو وچ شو واخ واخ تو اسم پروان لري دسي گرمي ده ديدان تشورا و پايده ده کشن کشن دوکانونه ده ده موبرا واخستي الوانم پا موبايل اخت مازیګر سو لمر په لویدو دی داسې خوینه داسې داسې دښتې دي د هرات ته داسې ورته وګورې نو د منځه وخت دی که څه هم ناوخته دی خو موږ چا خبره په سفر کې یو مسافریانه لمونځ به وکړو نور نو شپه کېږي نو که شپه سوله یا پر خبرو هم خوند نسو راخیستی او موږ هم ډېر سفر کړی دی نو دا کومه ساحه ده پر ارود دی او پر ارود دی تقریبا نوري خبري به بیا له خیره سره په چشکی کو په هرات کې په ښار کې له خیره سره شپه کېږي نو چې بیا سره وینو تر هغه وخت د خدای په امان ښه وخت.